Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Razul, Microsoft Word. Nun po Microsoft Word ki pamdi home tab ki baz option nubane kar ko. O asli hadaf danun varas dars zumunga da de chi ke cheri munga da pantun pa akhiri kal ke sukhpal monograph liku ya thesis liku. او دا وغواړو چې موږ خپل ډیزاین کوډ پروګرام کې هغه کوم سټانډرډ ډیزاین چې دی دا څنګه کولای شو. د نو مخکې چې تاسو تازه په دې باندې کار شروع کوم دلته ما سره یو تیسس دی د ماستری دا تاسو ته خلاصوم تاسو وګورئ دې ته څومره ښایسته ډیزاین ورکړی دی هغه سټانډرډ فارمیټنګ دې کې ډېرې صفحې دا اوله صفحه ده په همدې شکل دویمه دریمه څلورمه پنځمه تر ټیبل آف کنټین او تر دې زه پورې که تاسو وګورئ دې ته صرف رومن نمبر ورکړی دی یو دوه درې نمبر نشته. تاسو کولی شئ دې ته مثلا الف با نمبر ورکړي یا تاسو وایئ چې اولې نه وخت له پنځمې صفحې پورې زه الف با نمبر ورکوم هغه نه وروسته تاسو که چیرې وګورئ دلته یې نمبر ورکړی یو دوه درې شروع کړی دی او علاوه د هغه نه د دې دا وګورئ د نمبرینګ او د مین انوان سیکشن دا وګورئ دا مین انوان دی د چپټر لیکل شوی دی هغه نه وروسته انوان راغلی دلته چې دی هیډن ټو انوان ورکول شوی دی په همدې شکل بل دی بل دی بل دی. اوس د دې ښه والی دا دی چې یو خو کله چې زه وغواړم فهرست جوړ کړم اوس مثال په طور زه غواړم د دغه نه دی د همدې مونوګراف فهرست منابع جوړ کړم چې دا کم عنوان په کومه صفحه کې دلته راغلمه دغه ځای کې دې صفحې سره دلته راغلمه دا به زه بېرته نه سیف کوم ډیلیټ کوم دلته اوس ته وغواړي د دې فهرست جوړ کړي که چیرې تا فارمیټنګ د تیسس ډېر منظم کړی ډېر په اسانه باندې ته کولی شي دغه فهرست منابع جوړ کړي. څه رقم کېږي مثلا ریفرنس ته راځمه ریفرنس ته چې راغلم ټیبل آف کنټینټ ته دلته ورته هم د دې ما ته ټیبل آف کنټینټ جوړ کړه په پښتو کې ورته فهرست منابع وایي او په انګلیسي کې ورته ټیبل آف کنټینټ وایي. ګوره مثلا ما دا ډیزاین انتخاب کړه دا کم ډیزاین چې ستاسو خوښي ما مثلا دا انتخاب کړه دا هم چې انتخاب کړه ګوره څومره ښایسته فهرست منابع ما ته جوړ کړه دیزي کې تاسو دلته راشي دلته اوس وګوره دا شکل که دا د خوښ نه وي مثلا دا اشتباه شوی دی دا لرې کړه ورته هم دا زما د په کار څه چلو کړه صفحه مې نوې واغستله کنټرول انټر مې کلیک کړه دې صفحه کې ورته ما ته څه چلو کړه په دې فارمټ کې ټیبل آف کنټینټ جوړ کړه اوس وګورې تاسو څومره ښایسته فهرست منابع جوړ کړو. ما ته وایي چې وروره په دې تیسس کې اول عنوان چې دی ستا چپټر ون انټروډکشن دی دا په دیارلسمه صفحه کې دی دا به موږ جوړو چې دلته که چیرته وغواړې یو دوه درې څلور ریشي. بل سټیټمنټ آف پرابلم دی دا په دویمه صفحه کې دی دی بل دا دی ګور دې ته فهرست منابع یا ټیبل آف کنټینټ وایي. خو که چیرې تا هیډنګ صحیح نه ورکړی سیکشن بندی دې صحیح نه کړی دا کار بل خواله دار چې کچیر زما مونوګراف صحیح سیکشن بندی شي وسی انوانونه می صحیح فارمټ کړی دلته چې زرا شم ویو تا نویګیشن پن باندې کلیک کوم زه کولای شم د ډاکومنټ په منځ کې نویګیشن وکم. ګوره زه ما په مثلا په لسه مسافه کې غواړم چې زه دریم چپټر ته لاړ شم ګور چپټر 3 په دې کلیک ډایرکټ تا ته چپټر 3 خلاصې خو کچیر هغه سیکشن بندی شانت نه کړی به دا مشکل ده. نو ستلته ما سره یو بل ساده فایل دی دا ګور دا دام چې دی هماغه عمده عمده اناوین د هغه د تیسیس دی خو دا چې دی یو عادي فایل دی پلین ټیکس ساده لیکل دی زه غواړم دا هماغه شکل باندې هغه ته واړوم د مونوګراف فارمټ ته واړوم. مثلا دی کې اول چپټر زما چې دی انټروډکشن معرفي دی بیا ورپسې اصلي عنوانونه دي بیا ورپسې فرعي عنوانونه دي بیا بل اصلي عنوان دی هغه ځان ته فرعي عنوانونه لري په همدې شکل نور کلان د لاندې شو ګوره دلته بل چپټر دی ریسرچ میتودالوجي په نامه باندې دلته بل چپټر دی په لیټریچر ریویو په نامه باندې څنګه کولی شو دا هغه فارمټ ته واړو. دې دپاره به ته څه چل کې ځان دپاره به یو ملټي لیول لیست جوړی ملټي لیول لیست څنګه جوړیږي دلته به راشي چیرته دیزي ته دلته چې راغلی وګوره موږ سره یو کمانډ دی په نوم د ډیفاین نیو ملټي لیول لیست په دې بکلې وکړي زه ورته هم زه یو لیست جوړوم ګوره ډیفاین نیو ملټي لیول لیست اولی عنوان چې دی په هغه کې مین هیډنګ چې دی هغه د چپټر په نامه باندې جوړوم دلته ګوره اول مې انتخاب کړ دلته ما ته یو راغی دا پاک ورته دې پسې باندې زه غواړم چې ما ته چپټر ریشي صحیح شوه چیرې شي چپټر ریشي او دې سره داسې نمبر ریشي مثلا چپټر 1 چپټر 2 چپټر 3 داسې نمبر دلته مور ته راځم دا صفحه لږ زره غټوم دې ته ډیزاین ورکوم څه رقم ډیزاین ورکې زه ورته هم دا چې دی اخلم چون مین چپټر دی څوارلس ورته ورکوم اندازې او لیکلی ټایم نیو رومن ته اړوم او په همدې شکل رنګ ورته ورکوم تور
بیا څه کومه دا اوکې کومه او دا لینک کومه د څه سره د هیډنګ 1 سره هیډنګ 1 انتخابوم ورته دا مې لینک څه سره هیډنګ 1 سره که فونټ ستا په نظر اوس کم دی مثلا بولډ کړی مې نه دی بولډ لیکه ورته کته وچې نه شپاړس یې ښه دی شپاړسو ته واخله اوکې کلیکه نو یو دانه عنوان چې اول عنوان د چپټر 1 په نامه باندې مونږ ډیفاین کړو جوړم کو دویم ته راځو دویم کې دلته ګوره بیا ماته اے چې دویم عنوان ته واخله تا ته اے راځي ته اے دې ماته نه راځي څه شی دی ریشي د دغه چپټر 1 په دوام باندې د چپټر 1 په دوام باندې دلته راشه د دې کې لیول واخله اول دی ورته وای اغه لیول په نظر کې ونیسي اغه نرسته نقطه دی ریشي او بیا د نمبر ورته ورکی یعنی که زما چپټر اولی اغه نرسته زین عنوان ورکم اول د چپټر ریشي بیا د عنوان نوم ریشي مثلا اول چپټر کې اول عنوان اول چپټر کې دویم عنوان د سینوم دی ورته ورکول شي فونټ بدلای کلنکای ورته مول دا لنک کوم سره هیډنګ 2 سره چې کله زه هیډنګ 2 باندې کلیک کوم نو کمپیوټر دې پوه شي چې دا زما اصلي مین عنوان دی فونټ راغلم بیا هم څه چلو کدا مې بولډ کو اندازه مې ورته هغه بل شپاړس د سوارلس کوم ورته ما سوارلس مې واغستله کته چې ډیر زیات د سوارلس دولس کې فرق نه کوي او لیکل ټایم نیو رومنس غواړم ورته او رنگي تور غواړم او بولډم شي اوکې مې کلیک کو او داغه نرس دا لینک شو دی هیډنګ 2 سره بس دا کریکٹر سپیس دا سپیس که صفر کوي صفر که کنه کوي مشکل نشل تر غم دا می صفر کړه ګوره دا می واغه چل کړه دا فاصله می صفر کړه ورته هیڅ مشکل نشته دی صحیح شو بیا پام دی شکل باندې راغلم دریم ته چې راغلم ګوره دا بیا ز پاکومه ورته هم د شلبو کې اول بل چپټر نمبر راوړي دلته ګوره لیول 1 شی اوس موږ چپټر داغه نرس ته بیا کومه ولي کې بیا به څه چل وکړي د عنوان نوم به راوړې که چیرې درېیم هغه کومه زه بیا به کامه ورته ورکړي هغه نه وروسته به څه چل وکړي نمبر به ورته ورکړي چې دا سویم عنوان دی او دا به څه چل چل کې فونټ به راشي ورته دا راته بولډ کړه خط کوشش وکړي چې یو فونټ استعمال کړي بولډ لس دغه بل دولسو که نه د ده زه یولس کومه او رنګ یې تور اخلم ورته او په همدې شکل دا لینک کومه د څه سره هیډنګ 3 سره هیډنګ لینک کومه صحیح شو دریم د هیډنګ 3 سره او فاصله شیانو ته صفر کوم دا مې ورته صفر کړه په همدې شکل دا چیرې جوړ کړم بیا به راشي چیرته دلته سلورم ته برشي سلورم به همداسې جوړ کړي ورته دا زه پاکومه دلته دې ماته اول لیول 1 ریشي هغه نه وروسته کامه بیا دې لیول لکه چپټر ریشي بیا د ورپسې مین عنوان ریشي بیا کامه بیا د ورپسې فرعي عنوان ریشي او په فرعي عنوان ته دې بیا کامه سو کې نمبر ورکړي کمپیوټر چې دا سویم فرعي عنوان دی دغه نرس دا بیا بولډ کومه زه راغلم بولډ مې کو اندازه مې ورته لس واغستله او لیکل مې ټایم نیو رومن واغستو بولډ لس او رنگ مې چې ورته واغستو تور مې ورته واغست اوکې مې کلیک کو او دا مې لینک د څه سره هیډنګ 4 سره سلور مې تر په همدې شکل تاسو نور عنوانونه هم څه کولی شي جوړولی شي فاصله مې دلته ورته صفر کړه صفر مې کړه او راغلم دلته اوکې باندې مې کلیک وکړو اوس مې چې اوکې باندې کلیک کړه چپټر خپل دلته انتخاب شو دا مې سلیکټ کړو ورته نه دې نه دا هغه لرې کړه ډیزاین لري ښه دا زما چپټر دی او اول چپټر دی دی باندې کلیک ورته دی ته ګوره هغه ډیزاین دلته راځي خپله چپټر ډیزاین ورکه ګوره چیرې راغی دته چپټر 1 راغی بیا لاندې زموږ بل چپټر چیرته دی بل چپټر زما دا دی دا دویم چپټر دی دې ته چپټر عنوان ورکه دې ته چی ورکو چپټر 2 په همدې شکل وګوره ابل چپټر چیرته دی زموږ یو بل هم وو چې په کوم ځای کې دی دا دی ګوره دا اوس مانه مثلا د مثال په طور پاتې شو دا باید دویم وای دا باید دریم و او چې کله ته چپټر انتخاب کې کمپیوټر خپل نمبر جوړوي درته ګوره په دې کلیک ورته دته چپټر ډیزاین ورکه ښه وایي دته چپټر ډیزاین ورکوم دا دویم راځي دا لاندې نه دریم راځي که عنوان په نظر کې ونیسم ورته دا زما اصلي عنوان نه دی کومه دا چې دي مین عنوان نه دی ښه دا لیکل ما اضافه کړي دا به پاک کړم ورته دا زما اصلي عنوان نه دی دا سلیکټ کړه دې ته څه رقم هیډنګ ورکې هیډنګ 2 ګوره ماته اول چپټر کې اول عنوان اول چپټر کې دویم عنوان اول چپټر کې دریم عنوان په همدې شکل راځم دې بل چپټر ته ورته همدا چې دی زما مین عنوان دی کم یو زما مین عنوان دی دا انټروډکشن دې ته چې دی هیډنګ 2 ورکوم په دې کلیک کړه خدا وایي چې دی په دویم چپټر کې اول عنوان راځي په همدې شکل دا مې انتخاب کړ تاسو څه ګورئ دلته راغلم دا مې انتخاب کړ تم دې ته هم هیډنګ 2 ورکوم وایي خدا دریم چپټر کې اول عنوان دی راځم دا نور سب هیډنګونه انتخابوم ګوره دا چې دی object of the study دا چې مین عنوان دی ورته دا هیډنګ 2 کا دا سلورم عنوان شو چپټر 1 کې خدا دو دانی چې دی دا فرعي عنوانونه دي فرعي عنوان د پرمن 3 اگست او کنه په 3 کلیک وسو ګره ماته وای اول چپټر کې سلورم عنوان کې اول فرعي عنوان شو
اول چپټر کې سلورم عنوان کې دویم فری هغه شو عنوان شوستا دغه نه لاندې مثلا دی کې اوس ته دلته خپل لیکل کې دا چې انټر کړه را شي خپل لیکل وکړه مثلا یو پاراګراف لیکل مې دی دلته وکړو په همدې شکل دلته راغلم دی کې مې دام زما یو عنوان دی دی کې مې لیکل وکړو په همدې شکل دلته راغلم دلته مې څه چل وکړو داسې دونه لیکل مې وکړو په دې شکل تاسو څه کوئ خپل هغه سیکشن بندی او هیډنگ بندی کوئ تاسو چپټر بندی اوس دې کې چې راغلم دلته مې انټر کلک کړو دې ته مثلا دونه لیکل وکړو دا نو خو ما همداسې سمپل لیکل کوم تاسو خپل تیسس هغه کوم مونوګراف چې دی هغه به داسې ډیزاین کوئ اوس ګوره ریسرچ کوشن دا مین عنوان دی اوس زه سب عنوان کې ورته دې ته مین عنوان نوم ورکړه مین عنوان دپاره مونږ څه استعمالوله هیډنگ ټو مې استعمالو په دې کلک ګوره ما ته وایي په اول چپټر کې سویم عنوان دی دا پنځم عنوان تا ته معلومات هم کیږي او بل اوس ګور دا فرعي عنوان نه دي دا مې سلیکټ کړو راغلم تم دې ته دریم هیډنګ ورکړه که چیرې فرعي عنوان کې بل فرعي عنوان اوسي بیا به هیډنګ فور استعمالوي تا که چیرې نور هم د سری هیډنګ فایو فور په همدې شکل خو اندازه به د یو شی نه اوسي متفاوت اوسي د اصلي عنوان د فرعي عنوان ګوره ما چپټر ته څو ورکړه شپاړس مې ورکړو اصلي عنوان ته مې څوارلس ورکړو بیا هم ورپسې یوولس ورکړو بیا هم دولس بیا هم یوولس ورته ورکړه تر لسه پورې اوس دا مین عنوان دی دا مې کلک کړو خپله چپټر نمبر اخلي دا چې دی فرعي عنوان نه دي اول چپټر کې په دې کلک اول چپټر کې شپږم هیډنګ کې اول فرعي عنوان اول چپټر کې شپږم کې دویم اوس دې ته ګوره دا زما چې دي سب هیډنګونه دا ټول دا مې سلیکټ کړو دا زما دویم چپټر کې اول عنوان کې سب هیډنګونه خپل نمبرینګ جوړوي درته کو دا څومره مهمه موضوع ده دا کار ته په لاس باندې کې دا چا خبر د خدای قهر دی دونه سخت دی دا نه کیږي او کله چې بیا د دو فهرست جوړې فهرست نه جوړیږي ما یو کس وکړه ځان نه فهرست جوړ کړو په قلم باندې لکه په لاس باندې منولی جوړ کړو او هغه چې څوک دې کې مشکل لري بیا خپل منولی جوړی او ډیر غټ جنجال دی منولی جوړول چون دا دوره په موږ هم تیره شوې ده په دې خاطر ته وایم دا زما مین عنوان دی دا سلیکټ راځه ورته دا هیډنګ 2 دا زما فرعي عنوان دی دا هیډنګ 3 انتخاب کړه ګوره څومره ښه نمبرینګ ورته ورکړي دا ټول زما سب عنوانونه دي دریم چپټر کې هیډنګ 3 ته انتخاب کړه فاصله ګوره چې دا د دې د لاندې راځي یعنی سب چې شو دغه د لاندې لکه سلسلې مراتب غونې کې تاسو پام کړئ نو څومره یو خسته ډیزاین هم جوړ دا د څه شي کارو دا د ملټي لیول لیست کارو چې موږ څنګه کولی شو یو لیست جوړ کړو چې په هغه کې موږ چپټر هم استعمالو په هغه کې موږ هیډنګ 1 هم استعمالو سیکشنونه هم استعمالو په دې شکل اوس ګورئ اوس که د دې زه مثلا فهرست منابع واخلم تاسو څه ګورئ دلته راغلم ریسرچ کوشن په باره کې لږ زر معلومات ولیکو صحیح شوه صحیح شوه ریسرچ کوشن زما دا شو او دغه نه وروسته مثلا اول سوال زما دغه څه شی دی د تیسس مثلا زما د مونوګراف صحیح شوه فرضیه او دا شیان چې ورته وایي کنه هایپوتیسس فرضی ته ویل کیږي پښتو کې ورته فرضیه وایي کنه ښه دلته راغلم اوس دې ته راغلم مثلا د دې کې مې اول هغه کې مې چې دی وبخئ د انټروډکشن کې مې ډېر معلومات ولیکو د مثال په طور دې کې مې یوولس پاراګراف اوس که چیرې ته غواړې د دې هغه جوړ کړې څه ورته وایي نمبرینګ جوړ کړي اول به نمبرینګ په باره کې خبرې وکړو صحیح شوه اوس ګوره یو کس وایي چې زه غواړم استاد چې دغه اوله صفحه نه ده زما اوله صفحه دی دا اوله صفحه کې دې نمبر مه ورکوه اوله دوه صفحې ته هغه نه وروسته نمبر ورکه هغه نه وروسته نمبر یو دوه درې رہی شي او دې نه مخکې دې الف با رہی شي یا دې بل شی رہی شي څه چل به وکړي لیکلم چې ټول خلاص کړو هغه نه وروسته به د نمبر په باره کې تصمیم نیسي داسې نه شي چې اول نمبر ورکړي بیا وروسته لیکل کوي بیا ګډوډ کیږي درنه نو لیکل دې ختم شو او ختم شو اوس به راشي چیرته ښه دوه صفحې غواړي یو رقم وشي دغه نه لاندې بل رقم غواړي بالکل همداسې غواړم ښه همداسې چل به وکړي د درېیمې صفحې سر کې به ودرېږي دلته به راشي چې کلک دې وکړه به شي لیاوټ ته ګوره دا بعضې کمانډونه داسې دي مختلف ځایونه یو ځای کیږي او نتیجې ته رسیږي دلته چې راغلي بریک ته به راشي بریک کې کنټینیو انتخابوم کنټینیو څه کار کوي نوې سیکشن مونږ ته جوړوي اوس دا زما فایل چې دی پنځلس یار سو ورقې دا ټول یو سیکشن دی که نمبر ورکم ټول ته یو رقم راځي زه ورته دا جدا کوم دا غنه چې هغه یو سیکشن شي دا دویم سیکشن شي په دې خاطر چې زه غواړم هغه ته یو ډیزاین ورکم دته بل ډیزاین ورکم ښه وشوه خبره اوس که چیرې تاسو چې استاد دا خو هېڅ تغیرات را نغلو ګورې زه اوله صفحه کې یم که نه راغلم ګوټو کمن خو تاسو ویلی او که نه ویلی ګوټو ورته ما بوزه چیرته د بوزم سیکشن ته کم سیکشن ته دویم سیکشن ته ګوره درېیمې صفحې ته به ځي کمې صفحې ته راغی وای داس دویم سیکشن ستا دلته نه شروع کیږي مخکې ما سیکشن واچو که وانه چو ورته یم چې ما اول سیکشن ته بوزه ګوټي ته راغلم ورته ما بوزه اول سیکشن ته نو چیرته راغی اول صفحې ته راغی کنه دا اول سیکشن دی ستا بعضې شیان داسې دي چې تغیرات یې نه معلومیږي او په حقیقت کې وجود لري هغه نو دا کار مې چې وکړو اوس وګورې زه نمبر ورکوم چیرته راغلم دلته مې بیا هم د دې نه بره مې لږ راغلم دې خو ته
او انټر وکه دل تراغلم دی صفی سر کی غواړې نمبر ورکې کلهان دی صفی لاندې مثال ته دا ګور نمبر لري دا نمبر ته پاکوم دا مې ټول ختم کړ زه ته سر نو نمبر ورکوم ښه چې فوټر باندې کلیک وکړو دل تر اوسه پیج نمبر خپل فعال کیږي دلته چې راغلی ورته باټم آف پیج کې نمبر غواړم سره رقم نمبر غواړي داسې نمبر غواړم یا زه غواړم چې اووم داسې نمبر غواړم دا نمبر راغی یو دوه او لاندې بل چی شو درې ګوره دا دریم دویم سیکشن ته راغلی دلته خپل یم ښي سیکشن ټو او دلته چې راشم دا کوم سیکشن دی ون دی نو ته څه چل غواړې څه رقم غواړې دا سیکشن تھری ټو چې دی د اول نه متفاوته غواړې وو چې کله دا فوټر د انتخاب کو دلته اټومیټیکلی کمانډ پیدا کیږي په نوم د لینک ټو پریویس دا غواړې پخوانی سیکشن سره لینک وسی څنګه چې نمبر هلته ورکې دلته مړه شو تم نه داسې نه غواړم ښه کلک ته لری کړه کلک مې لری کړه دا دی اوس هغه او دا فرق یې اوس که چیرې زه دا نمبر ډیلیټ کړم ګوره د درېمې صفې نه لیک فوټر ډیلیټ کړه کنه بره شته وګورئ شته دی یعنې په دې مانا چې دا لینک نه دی اوس څه چل به وکړي را به شي ورته دا نمبر د اول سیکشن ورو داسې بدلوم دا الف با غواړم یا هیڅ نه غواړم را به شي دلته پیج نمبر ته چې راغلی فارمټ پیج نمبر ته راشي ورته داسې غواړم وروره الف با راشي ښه دا اوس وګوره دلته اول کې الف راغی دویم کې شی راغی بی راغی ښه اوس د نورو لیکلو ته سره کوم نمبر ورکې دې ته یو دوه درې نمبر ورکې او یو دوه درې نمبر را به شي پیج نمبر ته ورته دلته زه غواړم باټم آف پیج کې نمبر ورکم داسې نمبر اوس دا شروع شوی د څونه دی زه ورته درې نه ورکو نمبر ځکه دا هغه پخوانی شی په نظر کې نیسي را به شي پیج نمبر ته فارمټ پیج نمبر ته چې راغلی ورته سټارټ کړه څونه یاونه اوکې کلکه دلته څونه نمبر راغی یو بل ورپسې دوه او بل ورپسې درې او بره وګوره الف بی راغلی دی په دې شکل تاسو مختلف نمبر ورکولی شي نمبر سره مختلف ورکولی شي تاسو به سیکشن بندی کوئ چې سوچې سیکشن نه اچولی نشي کولی دا کار وکړي پاتې شوه د هغه مسله څه ورته که ته غواړې د دې شی جوړ کړي د ده هغه جوړ کړي ټیبل آف کنټین فهرست منابع جوړ کړي فهرست منابع خلک په اوله صفحه کې جوړوي ما د مثال په طور دغلته واغستم دلته راغلم صحیح شوه دلته زه فهرست جوړوم لاړ به شي ریفرنس ته ریفرنس ته چې لاړې مونوګراف ټول ختم شو هر څه فوټ نوټ او ان نوټ شاند جوړ کړو لاړ به شي ریفرنس ته ریفرنس ته چې راغلی دلته وګور مونږ سره کمانډ وکړو د ټیبل آف کنټینټ ابل ځل مونږ دا غلط هغه ډیزاین انتخاب کړو منول دلته به تخپله بیا لیکل کړې منول مونږ انتخاب کړو زه دلته اټومیټیک اخلم ورته یا دا ډیزاین یا دا ډیزاین ما دا ورته واغست په دې مې چې کلک خپلې ما ته هغه جوړ کړم فهرست منابع دا به تاسو چلو کوي دا به تاسو کنټرول ای کې منځ ته به راوړئ فارسي کې به پښتو کې به تو لیکي فهرست لړلیک راځي دا به تو لیکم چې لړلیک مونږ نه پښتو مو یاد وتلی ده لړلیک صحیح شوه نو دا مې بولډ هم کړو سایز مې دغټ کړو ګوره اوس دا چون انګلیسي دی په دې خاطر باندې همداسې پرېږد ما ته وایي وروره ستا اول چپټر چې دی دا اول چپټر دا په اوله صفحه کې ده په دې کې چې دی دغه فرعي مین اصلي عنوانونه بیا د فرعي عنوان تر دې پورې ټول اول صفحې مربوط کیږي نو ته ډېر په اسانۍ سره بیا پیدا کولی شي کتابو کې که نه وي او په همدې شکل دویم چپټر زما چیرته دی لیټریچر ریویو وایي دا په بې ورقه کې ده خدا خو ما تاسو ته مثال هم داسې نمبرنګ ورکړه چې تاسو پوه شي څنګه متفاوته جوړوئ په دې شکل خلک نه کوي خو ما تاسو ته مثال درکړه انټروډکشن د دویم چپټر په کومه کې دی دا په بې ورقه کې دی خاص سب هیډنګونه په اوله ورقه کې راغلي نو ته بس چل کې دی ته به ګورې چې اوله ورقه کومه ده زما دانه ده دانه ده او دا اوله څخه دلته دا دلته پراته دي په دې شکل ته دا څه کوي پیدا کوي نو دا او دغه د مونوګراف یا د تیسس مکمل ډیزاین په ورډ پروګرام کې چې تاسو څنګه خپل ځان ته شخصي مونوګراف ډیزاین کوي په ځای دې چې بل چاته ورکړي ډیزاین کې هر دغه سوال کوي پښتنه کوي دا شی زده کوي بس دایمي تاسو دا استعمالولی شي دې کې سوال نشته وای یو دقه لاندې راځم ښه دا دې راغلم خو دلته راغه راځي دلته عنوان ښیي دلته د صفحې نمبر دته ښیي خو مونږ جوړ کړی همداسې دی اوس ګوره ګوره انټروډکشن سټیټمنټ دا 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 ټول په یو صفحه کې دی وګوره تاسو نو دا باید مونږ متفاوت جوړ کړو دا خو ما تاسو ته مثال درکړه لږ لږ لیکل مې وکړو چې تاسو پوه شي یو پاراګراف اندازې مې ورکړه اوس دا سټیټمنټ آف پرابلم کېدای شي یوه صفحه کې اوسي دا کېدای شي نه پنځمه صفحه کې اوسي خو ما خو لږ لږ لیکلو کچھ وخت هم ځای نه شي تاسو ته مثال مې درکړه نو تاسو لیکلو کې هغه خپله ګوره مثال په طور دلته راغلم دا لیکل مې نور هم زیات کړی دلته راغلم لیکل مې څه کړو زیات مې کړو اوس وګورې تاسو درې درس لیک هغه مې کړو اوس لیکل زیات شو کنه زما عین هغه اول عنوان تر اول صفحې پورې تې پورې راغی دلته اوس وګورئ
تی پوری اوس کچیر زو غړم چل تغیرات راړو یا پم دې شکل دل تم راغلم لیک زری کلمې زیات کړو تاسو څه څه یو ګوري دونې کلمې کړو اوس بالته نمبر شانم تغیر خو راځي لاندې لاندې دل تشراغلې په دې کلیک او ته دا اپډیټ کماتا زکه تل ما تغیرات راړو دا نمبر شانم دل تغیرات پکې لريش په اپډیټ شې کلیک ټول ټیبل غواړي که صرف نمبر شان غواړي تم ما صرف انوالونه کې مګوتې نه دی وهلي صرف لیکلو کې مګوتې وهلي او لیکلو سره پیج نمبر باید تغیرات راوړي که ټول غواړي بیا دا انتخاب وسو تم چې نه پیج نمبر اوکې کلیک اوس وګوره دغه انوان تر دې ځې پورې ورسېدو دا نور وګوره تر کوم ځې پورې رسېدلی شپږمې صفې پورې رسېدلی دي تاسو ګوره څلورمه شپږمه دا ګوره متوجه چې څومره لیکل زیاتی هغه خپل دلته ځان اپډیټ کوي دته نو ټول لیکل زمونږ اوس صفې دي خو دا انوان نه ګوره ان تر شپږم مخکې درېمه پورې وو که نه اوس دې شپږمې صفې ته راغله خپل ځان اپډیټ کړو بل سوال شته سره نو په دې شکل تاسو څه کولی شئ چې ځان دپاره یو مونوګراف یا تیسس ډیزاین کړئ یوه مسله بل راځو پراپرټیز ته دا مې ځکه تاسو ته ویلی چې دا ډیر زیات مهم اول مې دې باندې کار تاسو کړو پراپرټیز کې که چیرې تاسو ډیر لیکل کړي مثلا یو لیکل ما وکړو صحیح شوه یو پاراګراف دې نه لاندې مې بل پاراګراف لیکل وکړو یو پاراګراف بیا مې بل پاراګراف لیکل وکړو یو دې ته ما یو رقم ډیزاین ورکړو دې پاراګراف ته دا مې بولډ کړو تنه دا مې چې دی اټالیک مې کړو انډرلاین مې کړو او رنگ مې ورته سور کړو د دې بل چې دی دا مې تنه انډرلاین کړو اندازه مې ورته غټ کړو رنگ مې شین کړو اوس که چیرې زه دا کاپي کوم دا کاپي باندې کلیک کوم ما ته دلته لاندې په کار دي ځکه لاندې په کار پیسټ کلیک کوم صحیح شو ګوره ما دا مې سلیکټ کړو کاپي مې کړو دا مې سلیکټ کړو کاپي مې کړو او دا مې سلیکټ کړو کاپي مې کړو خو چې کله زه پیسټ وهم یا کلیک کوم هغه کوم شی چې ما اخري کاپي کړه اخره ته راوړي خو که ته وایې چې نه دا نن ورځ دا اوس ورډ فایل کې چې ما څومره شیان کاپي کړي هغه ټول ماته وښایې دې دپاره به کلیپ بورډ پراپرټیز باندې کلیک کوي ګوره اوس دا چې د کلیک ما دا انتخاب کړو دا مې کاپي کړو او په همدې شکل باندې مثلا نور لیکل مې انتخاب کړو دا مې کاپي کړو ګوره هلته چې متفاوته اوسې خپله کاپي جوړیږي دا مې انتخاب کړو دا مې کاپي کړو دا اوس وګوره دلته کاپي جوړه شو تا ته وروره کم یو پکار دی دا ساده درته پکار دی که دا اخري ډیزاین نه دا مې نه دی پکار دا دی پکار دی دا دې پکار دی او که دا دې پکار دی که ټول پیسټ کړې دې باندې کړه که ټول لیکل پیسټ کړې او که ټول کلیئر کا کلیئر کوي بل مونږ سره فونټ پراپرټیز ده فونټ پراپرټیز کې زیاتره شیان مونږ لوستې دي داسې خاص شی نشته دی ګورې فقط دومره تفاوت دی که چیرې تاسو دلته یو څه لیکل کړي مثلا زه افغانستان په انګلیسي لیکم او څنګ سره فاصله ورکوم افغانستان په فارسي یا پښتو باندې هم لیکم دا مې سلیکټ کړو دا مې مینځ ته راوړو د صفحې خو لږ سره اندازه غټوم اصلا دا لیکل مې چې کړو باید دا ما داسې انتخاب کړی وای صحیح ده اوبخې دا اول کې باید ما انتخاب کړی وای خو اوس وشوم دا مې چې سلیکټ کړو اوس چې زه کله فونټ پراپرټیز ته راځم ګورو فونټ پراپرټیز کې دا دې ځینې هم فونټ بدلولی شي دې ځینې هم فونټ بدلولی شي که څوک وایي چې دې دواړو کې فرق چیرې دا د انګلیسي لپاره دی او دا د پښتو یا فارسي لپاره دی اوس ګورې مثلا دلته زه راغلم دا چې فونټ بدلوم صرف انګلیسي به بدلیږي که نه بدلیږي صرف انګلیسي بدلیږي خو که فارسي فونټ بدلی هغه دلته دی مونږ سره راځه فارسي فون لیکل دقسې غواړم تا اوس وګوره بدل شو که نه بیا دا سایز چې دی د فارسي دپاره دی او دا سایز د انګلیسي دپاره دی په همدې شکل نور او دا نور آپشن ټول هماغه تکراري پخواني آپشن دي چې مونږ مخکې لوستې وي اوکې کلکه تغیرات راغلو که رانغلو پکې بل که چیرې ته غواړې دغه لیکل چې دې کړي دې ته یو بل رقم سټایل ورکړي ورته یو خو دا عادي سټایلونه دي چې دا انډرلاین غواړي اټالیک غواړي دې ځینه مونږ کولی شو ګوره دا سټایلونه او دغه ډیزاین چې دی مونږ دې ځینه ورته ورکولی شو د کوم ځینه دلته پر فون ته چې راغلی دلته وګوره لیکلي دي ټیکس افیکټ باندې به کلک وکړي چې په دې د کلک وکړو اوس وګوره مونږ ته دا د ټیکس افیکټ آپشن خلاص شوی ټیکس فل خپل لیکل ته څه رقم رنګ ورکې اوس چې دی سولایټ رنګ دی سولایټ که هېڅ لیکل رنګ نه ورکې دا مینځ لیکل نه دی ګوره سپین دي یو ته مې هېڅ رنګ مه ورکه ورته اوکې کلیک کړه اوکې کلیک کړه دا اوس ګوره دا هېڅ رنګ نه لري یعنی سپین دی خالي دا اوس وګوره سپین دی که ته وایې چې نه دا رنګ یې تورول غواړم دا ټیکس افیکټ ته راځه ورته دا ټیکس فل نه دی مینځ کې رنګ چې دی سولایټ کلر ورکوم سولایټ کلر څه رقم غواړي دقه رنګ ورکوم دا چې د انتخاب کو فیصدي څومره اوسي زه تم داسې تیز دي دغه نه وروسته اوکې کلیک کړه اوکې شې کلیک کړه دلته اوس وګوره اوکې کلیک کړه تغیرات راغلو که رانغلو ګوره دا خړ خړ معلومېږي دلته مخکې چیرې بیخي سپین و اوس وګوره چون دې کې نور رنګونه مکس شوي دي صحیح نه معلومېږي خو دلته تاسو ته ښیي دا اوس وګوره نو زه راځم زه څه کوم ورته یم نور رنګونه ته بیخي ختموم همدا رنګ دي او که ته وایې چې نه بیخي جوړ رنګونه غواړم ګریډینټ رنګونه غواړم دلته راشه مختلف رنګونه دي کومه څه غواړې مثلا دا رنګ غواړې او که ته وایې چې نه دغه رنګ زما خوښ دی دا رنګ خوښ دی دغسې
دا هم خوښ دی دې کې فیصدي زیاتولی کمولی هم دې ځې نشې ته چې مثلا دا فیصدي او که وایي چې نه هماغه رنګ دی او ورسره نور آوټلاین دی لاین ته څه رقم رنګ ورکړي دا لاین څه رقم دی شین دی که نه دی ګور دې ځې شین انتخاب شه زه ورته یم چې دا تور که شین لرې که ترې نه اوکې کلیک کړه اوکې چې دې کلیک کړه بیا اوکې کلیک کړه تور شو که نه شو تور لاین یې او هغه بل ځکه یې نه ښودله دلته ګوره اوس بل نور تغیرات اوس راغلو رنګ یې اوس واخېسته که نه مخکې نه اخېسته دلته ګوره ټیکس فیل ته دا رنګ یې اوس واخېسته که زه ورته یم د ده په ځای باندې مثلا دا رنګ ورکړه اوس به تاسو دلته معلوم شي ځکه ما ټرانسپیرنسي مې زیاته کړې ورته اوکې کلیک کړه اوکې اوس وګوره بدل شو که نه نو په دې شکل تاسو کولی شئ یو ټیکس ته چې دی آوټلاین او خپل رنګ کې تغیرات راوړئ بل دا آپشن ډېر مهم آپشن دی دا سیټ از ډیفالټ دا آپشن څه کار کوي ما تاسو ته د دې په باره کې مخکې ویلی وو بعضې اوقات زه مثلا دلته راځم لیکل کوم ښه لیکل ما وکړو یو کس وایي چې استاد زه چې کله پښتو انګلیسي لیکل کوم کمپیوټر مې روغ جوړي ښایسته لیکل کوي ساده خو چې فارسي لیکل کوم دا ټوله صفحه نیسي خط غټیږي بیا چې اندازه کم کم بله صفحه واخلم بیا په مخ کې داسې قصه شوي هغه علت چی زه تاسو ته مثال لکوم ما ولیکه افغانستان فاصله مې ورکړه ومې لیکله په فارسي باندې پښتو مې افغانستان ته ولیکه دا مې انتخاب کړ راغلم دلته فونټ راغلم ځان سره مې داسې کار کوله پرکټس مې کوله هېڅ پام مې نه و دا کمپلیکس خط خو ما تاسو ته وویل د څه شي لپاره دی د فارسي هغه دپاره دې چې کې دا د فونټ سایز مې څه ورته واخېستو دوه اویا مې واخېست یا یو سل شل مې ورته واخېست او دلته زما مثلا پام نه و هغه دی که نه پرکټس دی نو راغلم دلته دا سیټس ډیفال خط دا څه کار کوي ځان سره مې داسې مې کار کوله په دې مې کلیک وکړو او ښه دا دلته مې آل ډاکومنټ واخېستو اوکې مې کلیک کې مې چې کلیک کړو ښه دا خو لیکل غټ شو دا چې اوس کله نوې صفحه واخلم ګورې نوې صفحه کې لیکل کوم انګلیسي لیکل ډېر ښایسته منظم کېږي هېڅ مشکل نشته خو چې کله فارسي ته واړې لیکل آسمان ته خیز وهي بیا دا ته ورک دا څنګه چل دی دلته اندازه یې کمه که دا غټ شوی دلته بیا چې بله صفحه اخلې انګلیسي لیکل ډېر منظم کېږي هېڅ مشکل نه لري ګوره پښتو نه انګلیسي عادي لیکل کېږي خو چې کله زه فارسي ته واوړم یوره دا هغه کې علت څه شی دی چې تا هغلته ټیکس انتخاب کړی اندازه یو سلو شل او سټ ډیفالټ ورته ویلي سټ ډیفالټ په دې معنی چې دا دایمي چې ورډ پروګرام کې څوک کار کوي لیکل به دغه شکل باندې کېږي څه چل به وکړي که ټیکس انتخابی که نه انتخابی فرق نه کوي لاړ به شي چېرته کوټي سنګي ته دلته چې راغلی دې ځې کې بس ورته وکړي د اندازه نه ده څو ده یو سلو شل ورته وروره دا یولس که نورمال اندازه څومره ده یولس ده او دغه نه وروسته به سټ از ډیفالټ باندې کلیک وکړي که چیرې تا ورته وویل دې آپشن کې دس ډاکومنټ اونلي صرف دې صفحه کې چې ته لیکل کړې دا اوس دا ډاکومنټ چې دې خلاص کړی هغه کې به تغیرات راځي لیکل به واړه کېږي خو که بیا نوی ډاکومنټ واخلي بیا په کې هماغه شی دي او که ته وایي چې نه آل ډاکومنټس بیس آن د نارمل ټمپلیټ دا په ټولو ډاکومنټو کې په شکل د نارمل ټمپلیټ نه دی دا تغیرات درې شي اوکې کلیک کړه دلته خو وشو وشو خو کله چې دا بیخي ورډ پروګرام بند کړم ورډ پروګرام مې بند کړ ډونټ سیف او راغلم ورډ پروګرام سر نه خلاصومه وین ورډ مې ورته ولیکئ راغلم وین ورډ لیکم انټر مې کلیک کړ اوس تاسو دلته راشي که انګلیسي لیکل کوي او که فارسي لیکل کوي هېڅ تفاوت نه کوي نه کوي نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ خپل لیکل ته ډیزاین ورکړئ او په هغه کې تغیرات راوړئ دا زمونږ د نن ورځې درس